پوچیدہ سدی رہتا ہوئے دو پاٹول بدن میں اور بلکی چستا پزے میں پنجابی کھڑے ہوئے نوچی خوبے رہتا ہوئی نکتہ دا جی لائے کی سو سو زسی رہا تول کور مالت رہا پورے خان دی وئی چٹول دنیا کی چرتا درون ظلمینو چتا الہ بلا دے منگت بچی تا ودی دے تیا در تا چا میلی دی تیا ما تا صرف نم واخلا نو کا نم میں در تا واخلا نو تا بھائی سوکے اے دے وگنا بھائی نیولے او نو خار تا بھائیشتے خزیر سما پا بادائی مدو کا کیگا قسم میں دے پخ دائی چے سلور خزیر نورم ضرور ایسم باران کینا مڑا ما تا معلوم میں خودے راستی کا سوک در تا دا پیشو بچے مواد کی زمڑا گورا بیلو دی بدی او بیا با دی گورے یو ملتم دے کور کے پری ندم ویم کما بیلو دا کنا نو بیشک بیا تو ما دا دی کورا شرنے شی بلکی زبے پاک پلا پری دما بیا تا پویسا او ستاز وی نو بس ٹک دا تا سر زمان اوشوا آسوی نیسا شو پزانگو کی میں او دا کڑے دے تروز ہے تا پسی جڑل زمڑا اغاز مرے بم ستاون تے پیشو عمر او وے دیر کرتی بکوا اغاز وی می سچو گڈا گیا بچے دما دادو بچے دی خلاصا
بيبي دادا چونا اچھا موٹر کی کینا جب کرے تے بو تم راجہ بچے میں ارے گڑاڑیے بچے کے راجہ راجہ وے وے راجہ راجہ دادا بھی اچت کو ہے غلام زید لوی سڑے شو باغ ماشم تو دے پے ہاو کنا یار مو تھا پے اور زوا دا کڑیو ستا زید بچو پلار شو او زماز وی او ماغ بچ پنا دا پکی نو چرتا ڈاکٹر تے بدی پوتل او کنا دکڑی ٹول ڈاکٹرانو لخو می بوتل دے ای وے خبشی خو ماغ دا درو کالو دا ماشمانو خوئے دے ز سو کما دکلی س ڈاکٹران خونی دی ٹول کمپیوٹران دی دا خار خ ڈاکٹر لے بوزا خوشی
را سره ټګي و کوم لا پرون په شان نه بل دادو دا یو پکې د بیبی نه واوا بیبی ده بچه دا دواړه واوا دي او زه کوشش کوم چې یو د لپکې بیبی کما دا بلې سر خوړلې نه خو مې دا زړه څخالي زه ځم خو جینکو زما د زوی به ډېر خیال ساتئ زه کینم راځه راځه کینم راځه دې سره ارے کی نہ چلے بھی تو ذرا تین مرغا دی دلے درزی او کاٹی درزی مرغا دی اجے دی ہاں مرا پڑو کوئی نہیں مرغا دی نہ تی ہاں ہاں کوئی نہیں مرغا دی وال بکو مرغا دی شب کو کو والا چلتے دلول مزا چلتے دلول صبر وکړه چې زه چرګان مرګان وخورم او سرپ شم مېرمه پسې به د جینکو ډېر لګېدلی دی ګوړه ګوړه کوه خوله به دې خوږېږي کاکاجی خو را ته مه وایه کنه دا خوله دې پې بدې ښکاري اوې چې ته ماته کاکاجي وایې کنه نو په حیث کښې به دې فرق راشي نه چې کاکاجي درته نه یم کنه نو نور درته څه ووایم غلام را ته ووایه جانان را ته ووایه چې داسې وایې کنه وې نوره به م ښایسته شي نه ته ماته څه وې نه دلته کښې م نه کینو دلته کښې کارغان به م ویني مارغان به م ویني اوې دلته ټپوسان هم زیات دي پوه شوم درباندې ته
ټپوسانو نه یاریږي، هسې نه چېرته پنجه کې دي اوچت کي. نه سړیا، بدن مې سکه دی سکه، هسې تا ته داسې ښکارمه. ته راځه دلته نه کینو. راځه راځه خدایا، بس که نه پرېږده، په ګرځېدو ګرځېدو را لس ستړی کړه. تا آخر ما ته څه وې؟ ما دا وی چې ته ډېره ښایست یې او زه هم ایله په ځوانۍ راغلې یم، تر دې سپرلي پورې به پوره ځوان یم. ها نو بیا؟ نو بیا ما دا وی چې ته ما ته واده شه، د غریحاني سپیرې نه به هم خلاص شم او زه او ته به د مینې ژوند تېرو. داجی ای داجی، داجی یا خدایه، داسې په مصیبت وړېدم، داجی ته خو مې وایه که نه؟ داجی داجی ځه یاره، خو دې دې دا چوچي چوچي سترګې ورکې کړه. بس هم دومره زور دی؟ خو خیر، زما هم شاتو ته نوم دی، دومره به دې تنګ کړم چې یاد به ساتې. ولا جن خدای نه خپل بدل اخلم، پریدم دینه دن خدای ولا چې په کانو لم. نو خدای بی خدا ستا په کار دی ولې وشتم، پرېږه چې په اپ دې کوم زیبا په کوم په دې لند د تاوی د ستانه بس سره مونږ غواسم. Oi dada! Yesenia, to varsha bahare go, mashum de jata ruk nashi. Em chage mama, ei ta chu gar jira ugar ji, che duniya umi ni, au khya chi. ماشومان دے خدای پاک ذہنی مریض پیدا کرے نہ تا ولی والو ام ہر سندا دی پکارے وشتو کو دیر خپئی کی او تے چ ماشوم دے خ ما مل سم برابر کو او نوری نہ تا من سویری کرا جو کوئی پکارے نہیں تا ربی بی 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 دا بی ابا دی گزار کر یتنے تا نہ شرم نہ دلو چ زما ماشوم دوی بند دی لاس چتونو لاس تے تا چنے شو دی ماشوم دی
دې دې خدای یو پیر بیا ژر کی کنه او دې ما بیا په کارو کی کنه اخ په لاس ما ته ما یو رز دې سره ما ټوکا سوکا
چې دې به رښتیا شو خدای دې یو ځل دا دې کور ته راولي چې زه ورسره پوهېږم او که نه. یم د خپل سره چنګ چنګ کی چاچی بیبی وی کنه چې تاسو ما خزه شوې سسو چې ما تا وادو کنه بیا به دواړه میرګاټی کو په لوري بنکو یم دې مختری کتلې دې کارټونا زه ویلې بل استاد سره وادو کو یم نه سړی تو په لار تیر شو نه په سړی تو په کې دا شیو نه زبرې فلکې یم سره دې قابل سړی ښا زه وادو نه مانی بخښه شو ما زم چې بیبی ته یم اے هما تب تور دی لزان تو ګورا هغه د خټو په وشتو نه دی چستر کې پیرو بس نه پرینګ په جڑا شي هغه ګډاګي یادې هما که درته یادوم کنه ایم ته ګورا هغه دوم رشو ما ته وی تا سره واده کوم آفنا موري مې تا بل ورځ لګیا ما خبرې کولا ای هما ولا غواړم سسو ورې دازه پرې ټول کړی کیله بلا غوښته ته پاتې شوم سو وکا مکلی د مور ته هیڅ کې اوس وېد مزي وکې مزي ویم کدای ما ته ویلې وی کنه نو ما خو ورته مخې سره خا کړیو خاون خواغ خون کوي چې ستانه د باوي غني دا اوسنی خاندان نه دی دی خو د ژوند خوشاله ته ډو پریګ دینه اسې ویم خبره خو دې بد نه ده زه چې به سوچ کوم په لحال زه مې کورتا ما نه وخت کیږي ما سره په لوبو کې نه یی دا ورګه چې په داسې بلا دی وانو چې ژوند دروانه حرام کړو دای ما ته ویلې وی کنه نو ما خو ورته مخې سره خا کړیو خاون خواغ خون کوي چې ستانه د باوي غني دا اوسنی خاندان نه دی دی خو د ژوند خوشاله ته ډو پریږ دینه اني زما بچی زما ډیره خوښه شوې ګورا ګورا نن دا بچی راته مو وای کنه خدا بچی ته نو ما وې داسې چل دې کنه چې اني ما سره وادو کا کنه تو وته نه پس د چندرو لوبې کوم خیر دی چندرو را ته ګټه تا ته خو مشو مشو خیر وخو چې وادو کا مکنه نو بیا وسړې سړې کې یالا یالا دا د سلو خې پیدا کړې خدای ته په خپل کرم کې وسړې دی جوړ کې تنگیږي او ته زما یو نه سپین جنا تنگ شي انا دا دا میرالو مال مم مال مم اے دا ویني لاس کې می سدي او ویني نه بلا دې لاس کې نیولې بلا دې مدا کاشو او درګه دا بلا دا پخې وای وای زما شات دې لا پلاوی نه وای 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 په دې په غړلې دا پرشتیا شي وای دا دا وای کم از کم زه په دې حق کې نه یم خدایجی ما ته شاته ته وی پیدا څه خوند لخه دی چې ستا په روپ دابي ها نو اوس د روپ داد د پاره توس یو زینی مری سره واده کې ها پیمان داجی چې زه ورته يم چپو هغه را ته جاړي نو ډیر په نو کې یال دا سکه مکل نور خو به را کړی دا چې دا تمې نو سبق وایا نو هغه دې نه ویلې پینګ پینګ دې کول زه بیا سو کوم
ته داسې چل وکړه یو مشوره در در کوم وایه سو سو چې په دې کور کې ناست اوسه په دې کور کې په ناستې ښه ښکارې ته م په کور کې په ناسته ښه ښکارې ته به م بار نه وځي او په ما چې ته مې ولیدې نو زه کار ته درالم هغه دادا مې دی که نه هغه بیبي مې وتښتولو که نه نو چې دی که نه هغه شاتوته نه ده هغه تودي هغه نو هغې سره چې دی نو خبرې د واده واده خبرې ورسره کولې ستا پلار به جیبه شی دی ټول یو مو کېدې خو لا بیې بادم پکې دغه د بیبي مو لار وختې منډې ورکوي خوشالی ژوند تیرو یو به تی او یو به زیم پلار سره خو خبره کې دا ورته ضرور ووایه چې ډېر مالداره دی پوه شوې که نه اوس زه ورځمه هغه خربي زوی له چرته ورک نه شي چې زوی نیولو که دا خپې در باندې ماتې کړم
ته بابا مخ به ماته ټول خو زمخ به عمره ای او ته بابا مخ به ماته بچه دی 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 واره کنه نه قبل بی بی وا اخې واله ما وا وا لای وا د کړي نه دا او اوس نه بی بی شوا وا وی وی یا شاتوتی تاکیم چلو خطو خو دیر تا یو ظل ما تا مخی تراولی چه تاثر زو او گرم ماخ نلا تا داگینم تا بانده چه داگینم بد لگی دادا دادا دل قربا ماخی که کنو کنو بیا جارم بچه زو خطول ستانه دی خیدی امره ما که غیق که مکینو لی نو سابرا نوزی خزی راشا نافیدی سنبال که دا اولاد ساتل دام را آسان کار نده خواه رازا بچه آو نو که نو خربیش زویدی سپیلا کنده چه پمال احسان که علی شا ایم بلا دی پریوزی پا گوداگی بندی ور سری پا کور بندی اخو پیس که نده ایم تو خوادو بسا پویگی نا ام زدیر خپای گم استا په چالونو باندې کو ډیر دی واده ته شو کیږي کنه په خپل ور سره وادو کا اے ته به پلا سره وادو کوم س ته بس دا غلشتي نک سره واده کی دا واده نه پس پاغه خزا او زوی پریک دی او زما بچای بوی زما دولت بډیر وی پیسہ بډیر وی او وی یو رز وی لکه ته چرګوټی د ټوکرې لاندې کم او چې سحر را پاسم کنه نو مړ بپروتی زما خپل بل وادو کم او ډیر دولت برا سره دا خبره دو ډیر خیاره دا شاید سمر خیاره دا تا غلام دا دولت دا باری کم چال جو کڑی دی دا زکر خوی ما تا بی چی تا گداگی سروا دو کم هر سب دی تا باری شو او ما با دول مرا گداگی دی دی او خیر زمان نمم ہو ما جان دی ہو ما جان زبی پلا سروا دو کم او تابی زوی تو بدو او بیا بلی دا کور شد ما پلا سره ستا د واده خبر وکم سم خرګور یم غلامه ماته وې نه ماما نه کاکا او غلامه زما خوخه ای که شاتو ته نه ده دا ګورې ډېره چالاکه جینې ده او ما اورېدلي دي چې ته به سره واده کې داسې مې ورپسې داسې ټوپونه وای ته ولې ته پوس کې که رښتیا را باندې وې که نه نو په خوبونو کښې خو د اکثر زه وینم ته ما په خوبونو کښې وینې او که نه ای کوم کله کله خو را ته راسې د مینې په سترګه ګوره که نه ته مینه یادې او زه وایم چې دا زړه درته داسې په اوږده لاره کښې کېدم او ته پې د دوه لختې کېدې او پتاسه دې جوړه کړې ښځه ټیک ده زه اوس ځمه تر وکړه انشاءالله که بیا تر غږ میلاو شو که نه همدې ځای کښې به تا سره میلاوېږم ټیک شو که نه زه ورځم
ما ویل خورې خیر خو دی کنه څنګه دی پیښه وکړه وروره داسې وخت دی کنه که نن د چا سره خوب کړ نو د خوب په بدله کې به الله ستا جنت نصیب کړي کولې زه ستا په خبره پوه شوم خو د ځان د جنت دپاره زه خپله لور دوزخ ته نشم غورځولی وروره هلک دی زلمی دی خو بس خوی د ماشومانو دی خو ډاکټران وایي چې واده سره به ښه شي نه خوری ډاکټرانو باندې ولا علاج وکړه چې ښه شي نو بیا به درته انکار نه کوم ښه درمه زه به لاړ شم نن سبا هر سړی خپل غرض په مخه کړی دی زم چې پکې تیر واچوم چې بیبي پکې راولم بیبي راغله بیبي ولی بیبي مې راغله بیبي پلار دې راته انکار کو وای چې نه درکو چوالیس مرن خدا ما پلار وای چې کله دا سړی شي روغ شي نو بیا به لور درکړم نو بیا وله چې ته پیشو وګوره ورسره به لور یم که مشغول به یې ورسره بس هم ته د ځان نه پیشو جوړه کړه هم تا زړه به مشغول مجبور مجبور نو د جینکو لیڼ به راپسې لګېدلې لاړم د نه ټیم راسره نشته اوس پوه شوم یعنې زما هو ما سره چال کامیاب شو زم ګوډاګي کړم چې هلته نو ورو ورو لګو یوازې زم کور ته چې جامې بدلې کړم بیا ور کړم
چې بی بی ته د پلار ته پرې وخې وروګه مې سلوې کې زو سکټه بی بی شوما چې بیا ته د مچانو بی بی کچې بی بی نو بیا هم دا سیخې واده دې رانه ونه لیدو نه مال دادا و وا بی بی راولې نو بیا هم دا خوبونه وینا تر څو چې زه ژوندې یم کنه د بلې بی بی مخ دې رانه ونه لیدو او مالا دادا واوا بی بی راولی دا څوک ده چې دی وای مالا واوا بی بی راولې دا به درته زه وایم زه هغه هما جان نه هما هغه نن زما ستا خان پورې مچې شوې ده دا مې درته ووي ښه اوس پوه شوم دا ځکه وایي چې مالا واوا بی بی راولې واوا بی بی راولې دا هما یادوي هما واوا بی بی زما خوښه بی بی زه چلېږه ما زوی لا کولا خدا زکه ای پلان انکار کو چې دا غلام ورتا وړي راوړي بالکل هم دغه سي دا خ زما سلام شم یا لا غر کا شما اوس دالشت نه کم دام را شو چې هما به مې نه شو زه دومره بوډانیم پرونه بچې ما اوس مم لا پکیدل کې لاس کالشتا ای ماما وو ټیک تا خو دار ته وای چې تبل واده ولیکي کرشتیا را باندې وې هم جانې نو زه خپلې خزې ته دوه پیسو کم وی سوزولم ادا نه غواړي چې زری د غرز در ځوان شم او بلا او بلا دا چې زوی مم د واده نه دی نه ته زما یو خبر ومنه څه به تاسو سره واده ته تیارې وای وای ته خپل زیلا شاته ته وکړه ته واده سره وستا زویم خشي نو زه بیا تاسو سره واده کوم خو زما یو شرط پلم دی بله بل شرط دی وایا شرط مې دادی چې ته ازو دوړ به بیل ته بل کور کې سی ما ته منزوره ده زه غواړم اومتا یو شرط بل مې سم ده شرط نو ته کړې دي ځان سره وړې ده وایا وایا ته دې سکارو کا چې خپل ټول جیدات او کور ما پسې وې ما ته دې منزوره ده ټیک یو شرط بل مې دا شی وکا چې پر ځان باندې شرط بیګم نامه کیدا دا بدل اخی سدوی هم زه لکم در سره خبرې پاو وې تام د ځان نه سور سره جوړا کا پند څه خبره خفه کیږي وایا شرط دی وایا زما شرط دا دی چې ستاو ستاد چې جوړې به په یو ورځ راځي منزور منزور آو نو لوري ما وا تصفا صفا وری چا ول د دې زوی علاج وکا چې دې خوشي بیا به هما لور در کما تم دا خو ډیر خو کو داجی زو ټول مرغ ما شوم سره نشم تیرولې وا لوري ته غم مکوا زو به تعالی بل ځای کې چا ته خرشته وګورم نه داجی ته فکر مکوا زو به زانه په خپل رشته وګورم زه له دال سړی سره واده کوم چې ما د لوبونه نه منې کوي تا ته خو پته ده کنه داجی زم چې مالدار مې یو ګاډي زما ډېر خوښ دی نو څه نه ځان سره په ګاډي کې په ګرځې کنه او لري خدای دې دا ژړا ارمان پوره کا خو یو خبر را تا کو یعنی دا د ماشي په اړه فرق دا دوه متره نه ښه اوري وای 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 پښو بيبي مونږ ګډ دادا راوړل وای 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 پښو بيبي وای وای مونږ ګډ دادا پښو بيبي چا کوله چا کوله چا کوله وای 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 بچې ډېر ښه چل دی راته وګورو تا خو دې بیر مو مازه خو دې پښې او پلار راکړي ښکاری نه چپ دنه سوارو د بیا درځم او ساتنو باسم ها درېګه نه
کورته به واپس نه راځي تا به زه خوښه شم پیشو منګه کو تختول مړی ویم که زما منی که نه ته د ګوډاګي سره ته واده وکړه کوم واده ور سره کوم او چې ګوډاګي سره واده وکړم که نه نو خپل سر له او چې د هغه هر څوک کې دویمه ښځه نو هیلې به زهر ورکړم هغوی به مړه شي او کور کې به زه ګوډاګي یوازې پاتې شي څه څه لیکن ته هغوی دواړو نه ځان ورکړي آو ما ته چې یو ډاکټر ښودلی دی که نه نو باندې به ګوډاګي له علاج وکړم او په یو هفته کې بالکل ټیک ټاک شي هیچینې همدا درته چا ویلي وي تا راته یو بل ډاکټر ویلي ښه نه زه به د نوس لاړه شم ما ته چل ښه په والله کې دې د ګوډاګي سر رانه واده دې ما وژني د ځان نه به دې مخکې کوم او د ګوډاګي علاج به زه کوم زما په خیال کې ول زما انتظار دې کولو تم ستنه مشي کاکا جی سه سه کاکا جی تیر وسه باندې راته جانی ویلي او اوس کاکا جی اے دا کاکا جی له واسطه سره ډیر بدی ښکاری پم پسا شرم نه درځي تعالی چې زه بیلې بیلې ستا سره واده کوم شرم پکارې تعالی دا پتا څه چلو شو وین په ما کې هر څه چلو شو کنه خدای یو خبر میا ساته چې ما سره اندره پر بیا د مینه د واده نه خبرونه کې کومه خبره نه ني اے ته زما ما شو کې ته د پر زز یو خزه پریدم ټول جدا در پسې لیکم پتا څه چلو شو په ما کې هر څه چلو شو په زما ر طرف انکار دی نه نه بس نه زتا په زور کوزم او زه ګورم چې تا ما نه سو خلاصای سو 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 دی ویر پای Vai, Marica! Vai! Vai, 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 vai! Vai! Vai, Marica, mas! Vai, vai! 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 Que sangue de suchur lulam! Mulá de um terra suchur lava! Ah, Lureno! Tá só com a baracola? Tá se dá de uma da baracola? پم هغه ګوډاګي دی هغه د غلام کاکا زوی پم دغه علاج کیدی شي سوای د مرګ د علاج نه په دنیا کې د هر مرض علاج شته او علاج سره سره چې دواګانې وي نو ولې نشي دی کېدی اینې کنه دا چې اسې بم د ثواب کار دی ما اورېدلې دي کنه وای چې په هر کې ډېر غټ او خیر ډاکټر دی نو ما وی چې د ګوډاګي هغه له بوزو کنه دغه سره د ګوډاګي د مرض علاج شته دا صد لیوانو خبری که ولی دا اغا پلار نیشتا سو دا پلار با داس اینو چی دا مور سر روان نیم دسی لگی تبی چی نو سی بر سر روان بی یه رنوری خبر را دادا کرا چی جوڑی پاسمانو نو جوڑی گی دا دا جوڑی با خود پاک پاسمانو دا غسی جوڑا کرده دا نه دا جی تری سی کارو که کنم تم را سر لار شکنه او گوڑاگی بمبوزو یه رنوری زما لري چې څنګه ته وینو هغه څه وکما ټیک ده ټیک ده زه ورزم چې د ګډاګي موټو ویم ها ڈاکٹر صاحب
یعنی دل مینا پکار بالکل عمدہ د علاج دے نن سبا ہن کور کی مینشت دے نہ بار ہر طرف تو منافقت دے اللہ کے کوئی انسان دے انسان سر مینو کی نو پتی خوش خرچن رازی بلکہ دا غفرت پہ ڈیر زیاد سکون رسی ٹھیک دا ڈاکٹر صاحب زبرستا سو پر مشورہ عمل ہو زکو دا دی جنہی پا ماز ہو پوئے نا شما کالا وئی جی تا سر آواد کو ما او اسے گوڑا گیا ڈاکٹر لبو دلے دے ہم دا خو زم سو چوڑین چاخر چل سدے تروری دا بدر تو زوئے مزا چی چل سدے پای ما جی تراشی کنا نو پدی زلو میں بہار راشی خزی تیو دو پیالے جے پا خاکا او زبا شادو تی سرا یو سو دا مینی خبری اوکم خبر ہے دادا تروری جی اول استا خاون سر واد کو لو جی داد دپارا او اسے چاہتے ویلی دی چھتا با گڑاگی سر وادو کم او چھ گڑاگی سر وادو کم کنا نو مورا پلار لگول زہر ورکم غیب امرشی او چھ غیب امرشی کنا دا طول جیداد بز ماشی پوشوی کنا نو دا کی صدا زمین چل سدے بس توری خیال ساتا چھتا گڑاگی لاج پوشی کنا نو باد کوئے ماں بس پل مطلب تی حسن تما وا وا بی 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 نکنا وایا ویت زما بیگم بیگم تما وا وا بیگم ای ویم دل کلی فللا تو سوال کوم چللا دی چی زما دا پارا اغه بی بی کچی ت بی بی وا وا بی بی نکنا بیگم بیگم خبر شی چالو جبیلا ورشی خیر اس دا خبر پریدا اس تی سخیال دے تو سخیال زخویم سر پہ نہ خوگاو نکاح بوتڑو چی دا ڈانجے ہو سب دیر تلوار دیدا خدا نے کئی پکار کی تادی پکار دا تادی پکار دا خو لک صبر کا صبر لک سو خرا چ لک غرشی لک غرشی چ زما جو گخ کاری کنا سمال علیکم سمال علیکم نو گنا د گنا بے السلام علیکم السلام علیکم داخل سمجھ گا داخل سمجھ گا داخل کا گاؤں میں سے یہ سن دا سن مڑا کارٹون کارٹون اس طرح اخلو بھائی خود سمجھ کی اب انسانی نشی سمجھ
پیمان داجی تم هغه ګډاګی نه دی هغه په جون کې ډېر زیات فرق راغی او خلک رښتیا وایي چې مینه د حیوان نه انسان جوړوي او لري زمونږ په بعضو کورونو کې پیسه شته خو علم نشته جهالت دی ماشوم به په جدي پیرانو او په ملنګانو ګرځوي او د ښه کېدو په ځای به نور خراب شي هسې داجی کوم چې په دې معاشره کې هوښیارو خلکو ته ګورم که نه دا زړه مې ډېر زیات خفه شو کوم چې په ما د مخکې تعلیم ولې ونه کړو همدغه خو غم دی که نه لورې چې په تا مې نور تعلیم ونه کړو د زنانو دپاره تعلیم ډېر ضروري دی هغه د خپل ماشوم پالنه په ښه طریقه کولی شي او یو بې تعلیمه زنانه د هغې مازده په خپله جهالت کې هغې ته چې کومه لار سوخی په هغه لار ځي خیر داجی انشاءالله زه به ګوډاګي په خپله مینه باندې سیاتیا کوم اس را دزان انسان ښکاري ډاکټر صاحب که اجازت وي نو واده ورله وکړم بالکل واده سره خو به انشاءالله نور هم ښه شي خو اعتبار مې نه شي نو هغه څنګه اعتبار مې ځکه نه شي ماشوم هم چې واده مې کړی دی او ما هغسې ماشوم پاتې شوم اوس راته یو حکیم ویلي دي چې بل واده وکړه نو ځوان به شي یاره دادا نه وکړه که نه په اسلام کې خو څلور ودونه جایز دي ښځه مې پرېږدي خو دې راستي چې اوبه مې وجني زه ګورم چې ته ما نه بل واده څنګه کوې و د ګیدړ ترورې د ګیدړ ترورې ځان له نه کوم اوس خو زه د خپل زوی خوشحالي خپله خوشحالي ګڼم همدغه جنۍ هما به ورله کوم ډېر محنت یې ورسره کړی دی او که رښتیا راباندې وایې که نه د هغې د لاسه ښه شو ټول خو د یوې بنډۍ هم راي او سوچ دې دا دی تا ته پته ده چې هما زما زوی سره واده ولې کوي ولې کوي ډم ډم پیری چې تا او ما له زهر راکړي او مونږ مړه شو او ستا په ټول جایداد باندې مزې هغه کوي دا دروغ دی دا رښتیا دي ځکه چې دا هما ما ته په خپله ویلي وو او ستا زوی سره نه هغه د جایداد دپاره ستا زوی سره واده کوي دا څه وایې دا رښتیا وایي ما خو زما په سترګو ډېره بدي لګي هغه به رانه دې کور ته ډولۍ کې رانه شي چې هغه ګوډاګی سی مې څه شو زه چې څه وایم هغه به منې مورې مورې زه د هغې د احسان بدله خلاصوم ګوره د هما په وجه خو ما ته د سړو په رنګ جون تر لاسه شو بل دا چې پاغه کې بدیت څه ده بالکل نه زبطاله په خپل مرزه واده کوم خو زستا په مرزه واده نکوم نو بیا نن رز سما تاسرا اخري رز دا سبال بد دې کو نه زما جنازه وزي بس مورې په مصیبت اوریدلې څه وي رښتیا وایم هما خو دې خبر چې زما په مور څه وشو نو اوس به څه کېږي بس اوس به څه کېږي اوس به داسې کوم
چې دا کلی وطن به پرېږدو او چېرته لرې به لاړ شو او ځان له به چېرته خپله دنیا آباده کړو. خو زه به داسې هېڅکله ونه کړم. زما پلار به زما د غمه مړ شي. او بله دا چې زه دومره جاهله نه یم چې د خپل بوډا پلار په سپینه لمن به داغ ولګوم. ستا مور او پلار دي چې څه درته هغوی وایي هماغسې وکړه. زه به بغیر له تا مړ شم. زما په سینه کې زړه نه تی ته دا څنګه کېدی شي؟ بس ته به زما په قسمت کې نه یې لیکلې. داسې چل دی که نه چې زه یو ځل بیا زما مور ته مینت کوم کېدی شي راضي شي. زه ستا یو مینت هم نه منم. که تا هم ما سره واده وکړو نو زه به ځان ته اور ورته کوم. آخر ولې هغې څه ګناه کړې ده؟ هغه تا سره واده نه زمونږ جایداد حاصلولو لپاره داسې کوي. دا تا ته چا ویلي دي؟ تا ورته شاتوتې ویلي دي او هغې ته هما ویلي دي. یاره دا دا پرېږده. داسې هم کېدی شي هغې ما له نوی ژوند راکړو. هم د دغې ژوند په بدله کې به ما له ستا پلار له زهر ورکوي او مونږ به مړه کړي. دا تپوس به ترې څه کوم؟ بوډاګیا ته به دې څه له تپوس کې؟ دا خبره خو هم ما ته په خپله خوله کړې وه او د دې خبرې زه ګواه یم. زه من دا بالکل رښتیا دي. تا ما ته شاتوتې ویلي خو ما دا ټولې خبرې هېرې کړې دي ځکه چې ستا مور او پلار زما مور او پلار دي. زه دا څنګه کولی شم؟ ستا د مخ نه پته لګي چې ته رښتیا وې. خو ما یو سوچ کړی. څه سوچ؟ غوږ را دې خوا کړه. بالکل ټیک ده. ټیک ده؟ اوس زه کوم دا کار کوم او ورځم ورته. شکر دی چې مخې له راغې هم ته مې لټولې. خیر خو دی که نه؟ هسې ستا خبره رښتیا وه. خو ما نه ده خو ما هغې ما سره نه زما جایداد حاصلولو دپاره ما سره واده کولو. دا چې پته درته ولګېده. شاتوتې خبره دا ده که نه اوس د خیره زه صحتمند شوم ښه شوم. نو که ستا خوښې که نه نو زه غواړم چې تا سره واده وکړم. وای دا خو تا زما د زړه خبره وکړه. نو بیا داسې چل دی که نه چې زه زما مور ته ویمه چې ما ته شاتو ته وغواړي. ویم زویا د خلکو نور رقیبان دي او زما رقیب زما زوی وختو و د خدای نیکبخته په رڼه ورځ دي زما په حق ډاکه واچوله. شاتو ته خو ما کوله ما څه دې وویل؟ څه زویله مې کوله څه ځان خو مې نه دی یاد کړی. واده خو به کومه خو ستا د مرګ نه وروستو نجومیانو ویلي دي چې یو میاشت پس به ته مري. خوشحالېږه ما ځان نه به دې مخکې کوم ژوندی دې نه پرېږدم. بس ډېرې کړتې مه کوه اوس د فېده واده تیاری کوه. شوم شو دا نه وي بچي نه پتا څو
لاردازی دخو منگشت پیشوی پیشو داسی نزق پل نستازی نشم در کوله اوکی بکر زمان کورا زمان لیم لیم داس را وادو کما ویتلاک دی بچه دا بچه دا خدا سوشو اوکی داس شوب شو زمون په قسمت کې خوشحالي نشته ولستا په قسمت کې خوشحالي نشته شتا هغه څنګه نو کده زی په قسمت کې می واده نشته نو نه دی کنه زما په قسمت کې خو واده شته کنه ای زما دیمه خزخ په لنګورو غا کنه څه دی وې زمم په پرهارونو می مانګې ما جوړوا ای زه خو هم نازه یو کار کوم د شیطان تروري وایا سکار کو هو ما ته پته نشته چې دې بیا ماشوم شوې دې زه خو هم هغه ولا وړو ها او کنه ګډاګه خو اسیم پزان نه دی هو ما به وحی تنګي به اخر به تختی بس خو خنه نه خو کو نه تختی نه کنه نو شاکی ته ودا اغي د تختول د پاره دې ځان کی دې ژر خو خار منګه په دې ځته دې ډوکار نشته راځه چې ورشو تاسو خوشاتو دې سره زوی له واده کو بس قسمت کې نه او بل دا چې ما ډیره خجینه ده زمام ډیره خوخه ده بس چې تاسو څنګه خوخه نو ډیره مهرباني جلال خانه اسې که ستاد لور خپل خوخه نه خوخه نو ستاد لور لوازه بل خوخه راولم او دا خواهی به پا کباریانو باندی خرسا کما کورتا بزو کنا علا بزم چستا موسا سرشی مبارک شا مبارک شا ته غره خو ایله به مزره یخ شي چې دا کوته کوس ماته ونیسي وسو ما پوجا او ګډاګه منی او کنا منی او کنا ولې نه ورو دې سر تاسې کار وکړ دې ته دوی په مخ کې ما داسې یو چې دوی نه نو بیا
واچول سنا پما باندي بلکورم په دنیا دنیا باندي